با خون کیسختن طالب په نامه ګران زکونکو سلام خره خلاص خدای دې کری چې تاسو ټول روغ و و او جوړ اوسئ او خپل درسونه په منظم او دقیق شکل باندې تعقیب کړئ زکونکو تاسو خیاسي هي راغلی یې منانا شکر چې تاسو ټول هم روغ او جوړی نو چې هم دوی خپل واست پیل کړو بهرخه نن مونږ کوم مضمون ول زکونکو نن مونږ د اتم جوړکيتي بیولوژي مضمون ولو چې زمونږ د نننې لوستونکي د غرد او چنجیانو فایلا که چیرې تاسو په یادوي بی په لومړی لوست کې مونږ ژوي یا هم حيوانات مو په مختلفو ډلو ویشل یا هم په مختلفو فایلا مونږ ویشل چې دغه فایلا مونږ له ډلې څخه یو هم د غرد چنجیانو فایلا دي چې په نننې لوست کې د دغه فایلا په حق لم معلومات ترلاسه کړو هغه مخکې د دې چې لار شوخ بلنول واسط په یلکرو په ایت یو لاندې کته نخبل په تیر لوست هم ولر دا چې موږ په تیر لوست کې سه شی ول واست رانه زکون کوم په تیر لوست کې د پسته زیګر چینج او هم د رنګ د دا کدو دانی چینج مو و پیژند د پسته زیګر چینج او د دا کدو دانی چینج د دا پلن چینجانو لړل سره غنل کېده چې دوی دوه مختلف خصوصیت او ځنګړتیا و, و درلودونکو او همدارنګه زیات ناروغي او سنځ هم د ژوند مو موجودات په بدن کې په خاصه توګه د انسانانو په بدن کې راایسته کوي نو د تغور چینجیانو په هکله مون پتیل لوس کی معلومات تر لاسه کړو نو تاسو پتیل لوس کی کوم سنځ نه لرئ نه ډېرغه نو چې تاسو پتیل لوس کی کوم سنځ نه لرئ راځي چې خبرونه نانای لوس پېل کړو زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر سوزمنګ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغوس څخه برخمن شي زکوونکو مخبل پنن نې لوست کې د لوست موخه ده زمنګ د نن نې لوست موخه دا دي چې د ګردچې ګردچین جانو پیژنو یعنی د ګردچین جانو فایلامو پیژن دا چې په دغه فایلام, فایلام کې یا هم دغه چینجان د کوم خصوصیت درلودونکی سر베ره پر دې د سکارس 5 یورو پیجنو چې داسې ډول یو چنجېد نو راځي چې خپل واست فایل کړو ځکه کوونکو د ګرد چنجيانو فایل اپ د دې چنجيانو بدن نره او استوا نه اید سر베ره پر دې چې بدن نره او استوا نه اید ځکه کوونکو به بند هم ده کچیر ستا سپیا دوی مونګوول چې د کدو دانی چنجې دو مختلف یا هم زیات شمیرو بندونه سخت تشکیل شوه خو د ګرد چنجیانو فایلان بعدن چې بیه ده یا هم په دغه فایلم کې چې کوم چنجیان موجود دي دو دوی بعدن بیبند دي چې د یو ډول پروتین نسبتا کلک پوخ په واسطه د پوخل شوې د دغه چنجیانو بدن یو کلک پوخ هم لري زميېد انسانانو او نورو حيواناتو نباتاتو پرازیټو نه لري یعنی سربیره پردی چی چې دوی 5 جاندی مختلفو جاندیو موجودات کې لکه انسانانو په بدن کې د حیواناتو په بدن کې او حتی د نباتاتو په بدن کې هم دوی ژوند کوي نو د پناباتاتو کې هم د نباتاتو په بدن کې دوی څو ډول ژوند کوي پناباتات کې دوه غوي شیره خوري یعنی هغه شیراز د ځیای ترکیب د عملیه په واسطه نباتاتي ځانته ته یکوي ی خپل خوړه ځانته برابروي برا شیره مو مقصد ته همغه خوړو یا غذا څخه د نباتاتي ځانته چمتو کوي نو همدارنګه په نباتاتو کې اوسېږي د همدې شیرې څخه تغذیه کوي چې د کرانیزو محصولات د لوماین جوړولو لپاره عمل کوي یعنی کله چې دوی د نباتاتو شیر او خورل نو بیا نباتات ته خصوصي نه پات کیږي نباتات رښتونه مو کولای نشي په نتیجې کې هم در کرانیز محصول ما انززې ځینې ل باکټرییا او فنجي څخه تغذیه کوي او امکان لري چې ګرد چینجیان هم وخوري یعنی سربېره پر دې چې باکټرییا او فنجي خوري ګرد چینجیان هم خوري چې دا دغه چینجینو خصوصیات او ځانګړتیا زه کوم کو تر دې د مسوک پوښتنه نه لري نه لري نه چې تاسو پوښتنه نه لرئ رازي چې خپل لسته ادامه ورکړو زمونږ بل عنوان د اسکارس چنج دی شاید نو مور ته اوریدل او شاهد هم, هم نه مې اوریدل خو په زیات فیصدی سره امکان لري چې اوریدل د اسکارس د بدن دواړه سرونه نري او لري جیډ سپینټ اورته یعنی پکاږي جیر سپینتا ورته مقصد مو د پکجیر سره خدانوزته کوونکو د دا دغه حیوانات او بدن چي دي دو سره لري چې دواړه سره نه يې نري يعني خوش ني دي د خزينه بدن يې د نارينه بدن سره خوګته يعني په دوی کې خزينه او نارينه بدن يا د خزينه او نارينه جوړخ جلاله همدارنګه خزينه جنسي په هره دوره کې تر دوه سو زورو حاګي چوي وګورید د وېش ميراتي داس عمر لري چدغه غایته مواد سره یو ځای د بدن د انسان د بدن څخه خارجي یعنی دا چنجې هم د انسان په بدن کې موجود ده او هم دغه 200 هزار هغې چې دوی د انسانانو په بدن کې اچوي زکونکو دوی دو زیات شمیر د انسانانو د غایته مواد سره سره له بدن څخه خارجي نو آیې دې امکان شته یا هم د سلار شته چې دغه ژوندیمو دغه چنجې لومای نه زلر شي دقیقاً زکوونکو د له مراره او د لوړې تودوخه درجه مستقیم غیزه د پدغه چنجیان او بندلای یعنی دغه چنجن لمین زوريه هم دغه چنجیان او د لمین زتولو سبب کیږي کچيري دغه چنجن د له مر د تودوخه په واسطه او یا هم د زیات تودوخه درجه په واسطه لمین زلار نشي امکان لري چې دته چنجيانو هاګي تر ډېر کالونو پورې ژوند دي پاتشي نو د لمر او د تو دوخ په واسطه د چنجيان لامینسي نارجيس لاس پورته کړه په پختنلره زه په پختنلره مستدي یو په پختنلره شیدا دا چنجي سره د انسان بدن تله را پیدا کوی استاسو سنفې نارجيس وو پختل چې دا چنجي سره د انسان بدن تله را پیدا کړی یعنی دا چپدیا سانی لمه زنځي نو سړی ولداد انسان بدن ته لار پیدا کوي ګرانه نه رګځانه دا چنجې د ناپاکه او ناولیته ابوبو واسطه د انسان بدن ته لار پیدا کوي هر کله چې تاسو سبب په مالګه کې و نه وینځي او هغه وخوري د سشي سبب کیږي د همدغه چنجيان او د دې سبب کیږي چې دا چنجيان استاسو بدن ته لار پیدا کوي نو تاسو کوخه كو کوئ چې تلمي واخوري تلصابو تر کاری خوري هغه پو, پو, <applause> پو, پو او بو کې سوواری او حتی د مالګو پو بو کې هم ده و مينځي زه به خبر وسم هو ستا دی ډیر ښه نو راځي چې خبر وسته ادامه ورکړو کله چې د غچنجای د انسانانو بدن ته اله را پیدا کړل دوی د انسانانو په بدن کې یوه هم په خاصه توګه د انسانانو په کلمو کې حقي اچوي او د همدې هغه سخه بچیان راوځي بچیان له کله موسه خد دیوینه جرییان ته داخلي په دیتوګه ضرورت او بیا سготاله را پیدا کوي همدارنګه چې د دا جرییان یا هم دیوینه جرییان زمونږ په بدن په مختلفو برخو کې د جرییان لري یعنی دوام لري نو د همدغه جرییان په واسطه د بدن مختلفو برخو ته لکسب او ضرورته لاره پیدا کوي او د نیوی بچیان د تنفسي نه لونل لري حنجړی او خولې ته لاره پیدا کوي او هر که هر کله چې تاسو وټوخیږي ځکهونکو نو د دې امکان شته چې د ټوخی په واسطه د غچنجان لخليسخه به هر شي دا چنجان لهنجاري سخه مېري مېده او کلمو تراسیګ د دا کلمو داخلي خوړ خوري او حساسیت پیدا کوي یعنی هر کله چې دوی کلمو ته لاړه پیدا کړله کوم غذایی مواد چې په کلمو کې موجود دي د هموغه غذایی مواد څخه دوی تغذیه کوي یعنی هر کله چیز مون په بدن کې یو اضافي موجود یا هم یو اضافه شي او نو دا معمولي خبره ده د تکونکو چې مون ور سره نه راحه توس نو کله چې دا چنجي ځمون په بدن کې په کلمو کې کوم غذایی مواد چې موجود دي هغه وخري نو ژوندۍ موجود او په خاص توګه انسان د دوی سره حساسیت پیدا کوي یا هم د انسان د ناروغي دوه سبب کیږي چې دا هم د سکارز چنجي نو ځکه کوم تاسو کومه پوښتنه نه لری؟ نه. دغه یعنی تاسو د نن نه هیڅ لوس موضوعات په سماتو ځکه چې کومه پوښتنه نه لری. نو چې کومه پوښتنه نه لری، راځي چې خپل نن نه هیڅ لوس خلاص کړو. دا چې کوم مهم موضوع ټکي مخ په نن نه هیڅ کې ذکر. مخ په نن نه هیڅ کې ذکر د ګړتې چینجانو فایل مو پیشنټ. وم وهل چې د دغو چینجانو بدن بند نه لري، یعنی به بند شوندي موجوده دي او بدن یې د کلک پوخ په استه هم پوخل شوي. او دوی د پرازیت په شکل ژوند کوي د مختلفو جانور او موجوداتو په بدن کې شاید انسان په بدن کې شاید د حیوان په بدن کې او حتی د نبات په بدن کې او کله چې دوی د نباتاتو په بدن ته یا هم نباتاتو په بدن ته لار پیدا کړي د دې سبب کیږي ترسو کرنیز محصول نامینزلر ولی زکه چې د نباتاتو په بدن کې دوی د نباتاتو لشيری څخه تغذیه کوي بل انوان مو چې ول وصله غد اسکارس چینجو اسکارس چنجي همده هغه چنجيان ولراله څخه ګړنل کې چې مذاکره او معانس جنس څخه جدا ده یعنی خزينه او نارينه جنس لري چې د خزينه جنس بدنيه له نارينه څخه وخته او سربېره پر دې بل مهمه موضوع هغه ده چې د خزينه جنس یې تر 200 پورې هاګه اچوي او همدغه د وسوازو سره زیات شمیر یا هم زیات د ادادیه د انسانانو د غایته موادو سره د انسان له بدن سره خارجی او کوم شے یا هم کوم عامل چې د دغه چینجی د لمینځتلو لورو سبب کیږي زده کوونکو هغه د لمړنه او د تودوخي لوړا درجه چکه ولې شي د دغه چینجی هغې لمینځويسي او کچيري د دغه چنجي هغې لمين زلاړه نشوځ د کوونکو د دې امکان شته چې تر ډېر کالونو پورې دا تجربه د موجود په بدن کې پات شي او کچيري مون ناپاک او ناولي صابو خو نه امکان شته چې دا چنجي زمونږ بدن ته لاړه پیدا کړي او همدارنګز د کوونکو دغه چنجي زمونږ په بدن مختلفو برخو ته لاړه پیدا کوي امکان لري زمونږ سګوتلار پیدا کړی زمونږ زړه ته لار پیدا کړی او تنفسي نالونو ته لار پیدا کړی او کله چې موږ وټوخېګو نو د ټوخې په واسطه د دغه چینجانو زیات شمیر له بدن څخه خارج کی همدارنګه د تکون کو کچېره دغه چینجی د انسانانو کولمو ته لاره پیدا کړې نو د انسانانو په کولمو کې دوی حساسیت درامهسته کې دوه سبب کېږي ولې حساسیت رامهسته کوي ځکه چې هغه غذایی مواد چې انسانانو په کولمو کې موجود دي د هغوې څخه دوی تغذیه کوي نو د ټول هغه مهم موضوعات چې محبل پنن نیلوسکی ولوس نو چې تاسو کومه پورتنه لاره ای او د نننیلوس موضوعات مو هم په سماتو کې ذکر کړي دي راځي چې وستا کو را نه ایدان دندار کرانه کوونکو سستو د نننیل وست کورانی دنده داده چی سړ ډول کولې شو د دې چنجانو څخه ځان په امان کې وساتو د چنجانو مختلف ډولونه مو پیژندل په دې هم پوه شو چې کوم استونز انسانانو ترامسته کوي وس تاسو خپل نظر ولیکئ چې د کوم طریقو په کارونه سره منکولې شو د همدغه چنجانو څخه ځان په امان کې وساتو پښین نظرونه مو ولیکي نو کورانه دندو په سماتوګه سره توا ورسوي او بل او رسټولګي تر ټولو زیان سره راوړي زمنګ نن نه نه لوسم ځل ته پاي تر سيغي په دې هلې چې د نن نه نه لوسم موضوعات مو په سماتوګه ذکروي د بل ترس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو